خوراک په پسو ګوتو باندې کې د نبی علیه الصلاۃ والسلام عادت شریفه سو چې خوراک نوړی په څو ګوتو باندې کړی ده نو عموما نبی علیه الصلاۃ والسلام په دریو ګوتو باندې نوړی کړی ده په دریو ګوتو باندې چې نوړی نو دا درمیانی دا ډېره زیاته غټه نه د حرص علامه دا نه ده او په بعضې د ضرورت په ټیم کې څلور ګوتې هم استعمال کړي او د بعضې ضرورت په ټیم کې 15 ګوتې هم استعمال کړي بعضې خوراک چې هغه په دریو ګوتو باندې بیا نه کېږي که نه اوس لکه مثال په طور تاسو چاول خورئ نو په دریو ګوتو خو ته نوړی نه شي به نو ټولې ښکته ودوړېږي څلور ګوتې هم د ضرورت په ټیم کې د ضرورت په ټیم کې 15 خو په غیر د ضرورت نه د دریو نه سیوا مه استعمالوه چې ضرورت نه نو د دریو ګوتو نه سیوا په نوړی کې مه استعمالوه د نبی علیه الصلاۃ والسلام عام عادت مبارکه سو درې ګوتې په نوړی کې دا استعمالول وعن کعب بن مالک رضی الله عنه قال دا حضرت کعب بن مالک رضی الله عنه روایت تیرے فرمائی رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يأكل بثلاث أصابع ما نبی علیہ الصلاۃ والسلام ولید یاکلو چې خوراک کو بثلاث اصابع په دریو ګوتو باندې واذا فرغ العقها او کله چې فارغ شونو ګوتې سکړي وای سټلې نو دې کې را دوانه مسلې رالې د ګوتو سټلو مسله هم راله او د دریو ګوتو باندې د خوراک هغه طریقه هم راله همدغه شان د پرې باب کې نور روایت هم د مجموع الزوائد مسند د بازار وغیره کې روایت دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دریو ګوتو باندې هغه عموما چې نو دا خوراک کو تاسو پوه شئ په دې وجه باندې ابن عربي رحمت الله علیه وایي چې 15 ګوتو باندې هم خوراک کولی شي د ضرورت په ټیم کې ښه ضرورت په ټیم کې د ضرورت نه علاوه نه دغه شان د ملا علی قاری رحمت الله علیه دی مې څلور 15 ګوتو استعمال چې د ضرورت په ټیم کې را جایز دی امام نووي رحمت الله علیه او دغه شانتې علامه عینی رحمت الله علیه چې کوم دی د په خپله شرحه کې په دې باندې هم تصریح کړې ده چې د ضرورت نه علاوه څلور ګوتې یا 15 ګوتې استعمالول په خوراک کې را خلاف سنت دي رسول الله مبارک عموما به 3 ګوتې استعمالولې خو د ضرورت په ټیم کې بیا څلور یا 15 ګوتې استعمالول دا هم جایز دي خو عام د رسول الله مبارک طریقه 100 ګوتې وه 3 ګوتې وه او بیا د هغې نه پس سټلو محترمو اوریدونکو زموږ د چینل سبسکرایب کړئ او د غنټۍ د نشان سره هم دباو کړئ چې زموږ د نوي بیانونو اطلاع تاسو ته درکړي